أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، ده سرور كائنات صلى الله عليه وآله وسلم جوند نهدر شم فتاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، پتیر اتجرشم فتکی مج ده هغه دلو حالات بیانول چې مدینه منوریت د اسلام راولولو د پاره ورتلی، او اوس هم هغه بیان ادامه لري. ورونو، د دلو په جمله کې یو وخت یو اعرابی و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی چې د سر د وریښتانو څخه یې دوې اوږدې کوڅۍ جوړې کړې وې. ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ته ویل: یا رسول الله، په هغه الله پوښتنه درڅخه کوم چې مځکه آسمانونه او غرونه یې پیدا کړي دي، آیا الله امر کړی یې چې موږ باید په یوه شپه او ورځ کې 15 لمنځونه ادا کړو؟ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمایل: هو. دغه سړي پر دغه طریقه د لمانځه، زکات، روژې، حج او د لویو ګناهو پوښتنه وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه شیانو خبر کړي. نو اعرابي ویل: یا رسول الله، کما دغه کارونه وکړه، یعنی دغه فرائض مې ادا کړه، جنت ته داخلیږم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: هو. که دې فرائض ادا کړه او کبیره ګناهونه دې پرېښول، جنت ته داخلیږي. اعرابي ویل: والله، تر دغه زیات نور شی نه کوم، یعنی نفلونه او نور ثوابي کارونه نسته، فقط دغه فرائض ادا کوم او جنت ته داخلیږم. او سړی رهیسو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: که دغه د کوڅیو خاوند پر خپل قول ودرېدی، جنت ته داخل سو. ورونو، اسلام ډیر اسانه دین دی. ایمان د فرائضو ادا کول او د کبیره ګناهو څخه ځان ساتل، دغه اسلام او د جنت د داخلېدو لار ده. نور ټول عملونه نفل، ثوابونه او درجی دي. د مسلمان انسان څخه فقط دغه درې شی غوښتل کیږي: صافه او سالمه عقیده، د فرائضو ادا کول، د کبیره ګناهو څخه ځان ساتل، او جنت ته داخلېده. ورونو، نجران یو لوی ښار دی چې د مکې مکرمې څخه د یمن و طرف ته اووه منزله لرې دی، چې په هغه وخت کې یې درو او یا کلي درلوده او یو لک جنګي لشکر یې درلودی، او دین یې مسیحیت و. نجران د درو نفرو د طرفه اداره کېدی، یا دا چې درې نفره یې مشران و. یوه ته عاقب ویل کېده چې حکومت او آمریت د ده په لاس کې و، او نوم یې عبدالمسیح و. بل ته سید ویل کېده چې سیاسي او ثقافتي کارونه د اداره کول، او نوم یې شرحبیل و. دریم یې اسقف و چې دینی مشرتوب او روحاني قیادت د ده په اختیار کې و، او نوم یې ابو حارثه ابن علقمه و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو رساله و نجران ته ولېږل چې په هغه لیک کې د نجران و خلقو ته د دغه درو شیانو په باره کې اختیار ورکړه سوی و: یا اسلام، یا جزیه، یا جنگ. څرنګه چې د نجران خلق نصارا و، نو په دغسې دینی کارو کې د دوی مشر اسقف و. اسقف و هغه لوی عالم ته ویل کېږي. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رساله و اسقف ته ورول سوه. څرنګه چې اسقف عالم و، او دا ورته معلومه وه چې یو نبی پاته دی، او ویلی ده چې د هغه پاته نبی ټوله علامې پر محمد
صلى الله عليه وآله وسلم مطابق او برابر دي وبير دي پجې بارکی د نور علما وسره مشوره وکړه خو بل شی او بل خبره نکړه پیدا بیل دې څخه چې ټول ووایي هو محمد صلى الله عليه واله وسلم نبی دی اسقف نه پوهیږي چې څه وکړي نو د نجران و هغه سیاسي او ثقافي مشر ته ورغلی چې د پاچا په درجه کې وو او شرحبیل ابن وداع نومېدی د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لیک او رساله یې وښکاره کړه شرحبیل د عربو د هوښیارانو او عاقلانو څخه وو ډېر ذکي او فهم سړی وو که په یوه مجلس کې د عربو پوهان او عاقلان ذکر کېدلی یا حسابېدلی د شرحبیل نوم خامخا پکښې ذکر کېدی نو اسقف و شرحبیل پاچا ته ورغلی او ویل د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه لیک را تراغلی دی او د محمد صلی الله علیه و آله وسلم اوصاف او اخبار په دې ډول سره دی هغه هم ورته بیان کړه او ویل موږ ته په انجیل کې هم داسې معلومات شته چې یو نبی پاته دی او هغه نبی به د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه وي او محمد صلى الله عليه واله وسلم هم د اسماعیل عليه السلام د اولادې څخه دی او د اسماعیل عليه السلام اولادې تر دغه د مخه هیڅ د نبوت دعوه نه ده کړې اوس موږ څه وکړو شرحبیل چې ذکي او هوښیار سړی وو ویل که د دنیا کار وای ما به در حل کړی وای مګر دغه خبره د دین د کارو څخه ده زه نه پوهیږم ته عالم یې ته دې خپله رایه او نظر راته ووایه اسقف او پاچا دواړه په فکر کې دي بیا یې هغه خپلې سورناوي چې ناقص ورته ویل کېږي وژغولې او اورونه یې بل کړه چې دا د دوی د قوم د جمع کېدو او راټولېدو د پاره علامه او امر و نجران ټول ورته راټول سو چې په هغه وخت کې 100,000 نفره وه اسقف ولاړ سو او خلقو ته یې حال ووایه چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه یو رساله را تراغلې ده او وایي چې زه نبی یم او ټول علامه هم داسې دي چې هو دی نبی دی ستاسې په دې باره کې څه فکر او نظر دی خلق ورته ویل دا شی ستا کار دی ته معالم مشر او حبر یې کومه فیصله چې ته کوې موږ ستا سره هغه تاییدوو او ستا سره یو اسقف په حیرت کې دی چې اوس څه وکم ټوله یې زما پر غاړه را اچوي بیا یې پر دې اتفاق وکړي چې د علماو او مشرانو یوه ډله به جوړه کړو او مدینې منورې ته دې ولاړ سي هلته به د محمد صلی الله علیه و آله وسلم سره ملاقات وکړي او بیا به ګورو چې څه نتیجه راوځي نو یوه ډله یې جوړه کړه چې 60 نفره پکښې وه چې په هغو کې 30 نفره اشراف او مشران دي چې دغه 3 نفره پاچهان او امیران هم پکښې وه د دې دپاره چې د دوی درجه او مقام لوړ ښکاره سي نو یې هغه خپل بهترین او ښه کالي چې د ورېښمن ټوکره څخه وه او د زرو کار پر سوی وو واغوستل خیر مدینې منورې ته ورسېده او مسجد نبوي ته ورداخل سوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته سلام ووایه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی د سلام جواب نور کوي دوی خبري ورسره کوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د خبرو جواب نور کوي د ډلې خلق په حیرت کې دي چې څه وکړي د مسجد څخه ووتل هلته د باندې مشوره سره وکړه چې څه وکړو ویل بیا به ورسو دوهم وار بیا مسجد ته ورغله بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خبرې نور سره کوي دوی بیرته د مسجد څخه ووته حضرت علی رضی الله تعالی عنه یې ولیدی دوی ورته ویل ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری یې زموږ سره ولې خبرې نه کوې د نورو ټولو ډلو سره خبرې کوي بې له موږ څخه حضرت علی رضی الله تعالی عنه ورته وویل دغه کالي مو وکاږئ ورېښمین کالي سره زر دغه شیان درڅخه ایسته کړئ او ورسئ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه شیان نه خوښوي دوی هم دغه کالی بدل کړه نور ساده او عادي کالی یې واغوسته او مسجد ته ورغله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې خبرې وکړې او هغه علیه الصلاة والسلام هم خبرې ورسره وکړې او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل کم وخت چې دوی په هغه ورېښمنو کالو کې راغله